اتل صاحب وایي چې دا لارې که د ژوند د څراغونو نه خالي شي دا لارې که د ژوند د څراغونو نه خالي شي بې مینې به شي ژوند به د رنګونو نه خالي شي او زمونږ چې هسې یو غمی چیرته په کار شي زمونږ چې هسې یو غمی چیرته په کار شي بیا واړه دریابونه د لالونو نه خالي شي او زما د کونړي سیند د چپو ازار به واخلي مننه چې زما د کونړي سیند د چپو ازار به واخلي پنجاب به د پنځو واړو سیندونو نه خالي شي نظم ته راځم چې ته په لر او زه په بر یم ته په لر او زه په بر یم ته هم وایې پښتون یم زه هم وایم پښتون یم خو په منځ کې فاصله ده د تورخم دا تور زنځیر دی د پښتون په وینو سور دی یو د بله یې جلا کړو دا زمونږ سم تربور دی یو له بله یې جلا کړو دا زمونږ سم تربور دی بې پاسپورټه درتلی نشم بې تپوسه درتلی نشم چې د حال د چا نه وکړم ښه دا سوال له چا نه وکړم چې د حال د چا نه وکړم ښه دا سوال له چا نه وکړم مهاجر مې را کډوال شول در په در مې را کډوال شو زه په خوب کې لا سوالګر یم ته په لر او زه په بر یم ته په لر او زه په بر یم ښه منمه چې افغان یم خو ګناه زما دا ده چې بچی د میرویس خان یم غلامي مې کړې نه ده سرټیټي مې کړې نه ده زما تاریخ د میړنو دی چې راپاتې د نیکو دی زما تاریخ د میړنو دی چې راپاتې د نیکو دی هر مغول ته د دې عصر د خوشحال د تورې شړنګې مرادي مې د غښتلي د روخان په پل روان یم چې په نوم فخر افغان و غفار خان په پل روان یم ته لا هم وایې بابر یم ته په لر او زه په بر یم ته په لر او زه په بر یم بیا د چا په لټه ګرځم د ارمان په لټه ګرځم چې را جوړ مو دا وطن کړي یو مو ځان او یو مو تن کړي را پیدا به ابدالي شي بیا به لوی امپراتوري شي را پیدا به ابدالي شي بیا به لوی امپراتوري شي له ډیلي نه تر واخانه واک به خپل وي زمونږ ګرانه لاټکه تر بولدکه ښه ډاډه ګرځه نازکه لاټکه تر بولدکه ښه ډاډه ګرځه نازکه پښتانه هسې بدنام دي چې پښتو ته لاس پنان دي زه یې هلته بیا منمه چې لږ رحم په ځان وکړي لا اوتر یم سر به بر یم ته په لر او زه په بر یم ټپیزه ده چې موږ که په لر یو که په بر یو موږ پښتانه لا در په در یو لا د یو بله مرور یو که را پخلا شو لوی خطر یو په دښمنانو بکاني حکومتونه د توجه مو نړۍ مننه